اوس پټو سیټ ته مونږ راغو پټو سیټ ته دا سټابري پټه یو غوړ دی کې سټابري شوی دا او دی خو چې کوم دی پټی کې چې کوم دی خټکی شوی نو اوس در ان شاء الله تعالی مونږ خایو چې سټابري څنګه شوی دا سمره ټایم کې شوی دا ډیټیل سره برسن ان شاء الله شیر کوم او دا خټکی سمره ټایم کې شوی دی څنګه شوی دی دا ډیرو خلکو ته پته نه خلک کورونو کې ناشتي او تیار اوخري خټکی ورته کټ کی او بس وی خوري سټابري دا سی بس منډي ته لړ شي یا بازار کې چرته ځان لوالي خو دې لپاره سمره مهنت کیږي سمره ټایم کې دا سټابري کیږي هغه ټول به تاسو ان شاء الله ډیټیل کې شیر کوم ټول مرګري ویډیو ګورئ السلام علیکم امید لرم چې ټول یاران دوستان به خیر روغ او جوړ نیو بلاګ کې ارته ویلکم کوم دا ته مونږ چار سدې تر روان یو او دلته یو ضروری خبر در سره شیر کوم چې موټر پولیس والا راغلو مونږ د وی چې ډیر مو درې غیدل تکي وی دغه سایت ته چې کوم موټر سایکل والا ګرځي نو په دریو مخ کې هم خلکو نه موبایل واخست دلته روخي جی نو وی موټر باندې دی ورته کې مو درې غي نو وی واردات زیات شوی دی دا پیغام هم در سره شریکولو او مونږ د 400 سیټه مونږ د 400 سیټه اویز بای انوایټ کړی وی راشي 400 ته لګر مانی سټرابری نه خرم د باغ والا نو مونږ خپل سفر کنټینیو کو جاری کو بلاګ ګوره او فن مزه ته اخلي اول باغ ته زو د سټابري باغ ته نو هغه وسپرې خو ګاډي کې اوسه په پای کې نه اصل خوندونه مزید اخلم او دا 400 بازار مین چوک کې اویز بای زی لرو رسیدو اول بدل تکین لگا سٹابری بو خرو کول رنگ پور سروس کو بیا باغ سیر تا اوزو دا سٹابری باغ سیر تا اما دا کون کلے دا؟ پانو کلے انور محال خخا اسلام علیکم سیر جان ټایم پټو سایډ تر روان یو او سټرابري باغ لورځو خو په 400 کې سبزی هم کیږي هر قسمه فروټ هم وی خټکی شول سټرابري شولا چې کوم فل وی فرمانه شولې لوچی شولې و غیره چې څومره هم ټول هر څه کیږي لاشنه دي کنه خټکی شنه خټکی علاقہ چې د کی څومره ټایم لري چې دا اوس غکی هفته نیمه ټایم دی به بولګي بس صحیح ده
شاور نه زمونږه سفر سٹارټ شوی وو او چار صدې ته مونږ را رسیدو. چار صدې کې اویز بای مونږ پسې راغلو او بایک باندې ورسره ځکه کېناستم. هغې نه بعد زمونږه سفر سٹارټ شو. بیا راغو د اویز دی بای کور پله چې هلته مونږ را رسیدو. اویز بای را باندې اول مونږ باندې سټرابري وخوړه. سټرابري چې مونږ وخوړه او بیا هغې نه بعد مونږ کېناستو. اوس پټو سایډ ته مونږ راغو. پټو سایډ ته دا سټرابري پټې دی وګورې دې کې سټرابري شوې ده او دې خوا چې کوم دې پټي کې چې کوم دې خټکی شوې ده. سټرابري راټولوم. ټول چې څومره هم زما فینس دي او څومره هم مرګري دي ټول زه سټرابري راټولوم او ټول به لږه لږه خورې. ډېره ډېره به نه خورې. ښه سټرابري راټوله کا لږه شان تقریبا څو دانې مې راټولې کې نو دانې ما سټرابري راټوله کا او مونږ هلته هم خوړه ناستو ګپ شپې مو لګولې. اوس بس سټرابري ګورم نوره هم راټولم ورپسې تاکل کوم. او اوس چې کوم یو دی بدایو یو هفته دوه دی به سټرابري سیزن ختم شي او خټکو سیزن به ورپسې سټارټ شي. دا تا سپیشل گفٹ نور خو پوئی کنه غنی گورا چې نور امر واچو چې زار سټابري مر اٹھوله کا او وردا یې اوس وبم پکې واچولې لګا به دي کې صفا کو به وینې بیا به اوخو. یو لګا شاټو مولا دا اور دلیا دا زمون کې امرامل ده. سټابري پټي کې ودري دو سید الله روډ را سره ده. سید الله روډ دا پټي دی دی او سید الله روډ نه تاسو کوم چې دا څومره ټایم کې کیږي دا سټابري رجه دا چې موږ سٹارټ کې وکړو تقریبا د دې پینځن میاشتې شپږ میاشتې خواري وي. ها دې ګورو نو دې یار یو سیستم موږ برابر مطلب چې د نومبر د دسمبر ورځو کې دغه میاشتو کې تاسو وکړي. او جی بالکل. او بیا تقریبا مارچ کې راځي. مارچ کې راځي. مارچ کې راځي. نو تقریبا 115 میشتو کې تیاری کی سټابري ما دا سوچ مایل دا به 2 میشتو کې تیاری کی یا یو کې تیاری کی دا ډیر افواری خو زمونږ هم اعلان کې اضافه شو در سره موږ ته پته لګی دا خلکو ته به هم پته لګی چې سټابري هم 15 میشتو کې کیږي بس داسي. اوکے اوس درته بل شارټ سره شیر کوم. موسم خوش هوا غا لډې تیز سٹارټ شو. سراب غني سٹارټ ډېر زیات غني سٹارټ ډېر زیات خوړه مان ټول نه چاته خوړه را هوندا مم کا او مم خوړه اوس حالت هغه پټې دي. سو یو ورته خو کم یو پټې دي. ټماټر والا ټماټر والا پټې دي. ټماټر څنګه کیږي څه طریقې سره کیږي هغه ته خایو. سید الله دا راته وای قربان چې دلته خو موږ سټابري خلکو ته خیاله صحیح ده. دا دی خو خټکی خټکی سمره ټیم کیږي تقریبا دل چې بیټ موږ واچو نو په 15-20 دن کې دا بیټ راخی جی. ها ها دا هغه بیټ موږ بیا یو یو بوټي رالو په دې کینو نو کې تر تاسو دې کې کته شه. ها ها دې کې کوم یو خټکی شوی بیا درې میاشتې بس دا دی وکی صحیح. او بس بیا شپست بیا پلاستیک نه کو په دې پلاستیک اجو.
هذا هو الشيء الذي يحصل على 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 الشيء ستابري باغ نمونغر آغلو عویس بای زیلا عویس بای زیلا کمونگو اس چیاو اس کا لڈیرا جا تا منا لگا چھو ڈیرا مزاو کا اور جسنگا جا صدی خلق خواہ گئی را جا صدی آگا چھے ہم ڈیرے خواہ گئی زبردست ہے کھولی دی اس مونگا بس واپس خات خوشارا بڑ میرا من حماد بیان کلا را چکر آمائی جی بس عویس بای گوئے چینل ضرور ہو گوری خاص سبسکرائب کئی ضرور ہو رہے لاش شئی لنک ڈسکرپشن کیوں گوری عویس بای چینل ضرور سبسکرائب کئی عزت من شئی بس مونگا زینا آگئی بلال بای لارو زانی اخکو بس زم برزم زارو پر سے رسو عزت من شئی بس مونگا زینا آگئی دیرا منا دیرا منا دیرا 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 سرداریاب سیر تراغلو اوگر زیدو سیالا موکو او دارا چی بس ما چر دا میاڑی علا کدارا تو آیا چر دا میاڑی سند پوری بڑی والو سند پوری و بم کمی دیو خڑیم دیو بارانم شوی دی خطرہ دا گر گزارا کڑی خطرہ نشتا بس دی خطرہ وخلالو چکر موالو دا خیرہ بس زوا بس دیویل کشتے کے چکر ہوا ہوئی کشتے کے چکر نو ہو بس نم دی خواہ صفا خبر بکار دا پیٹی آئے کی چکر ہوئی اور کدا پی ٹی اے ابسولوٹلی ناٹ ریلی کلے دے پیمانا دریاب کی او التے مزہ ڈیرا رانا کرا لا راو دے سوتا التے ویزیا تر شو فیملی ماحول وی نو زمو ویڈیو کار وی اکثر نو بیا فیملی بکیا غدی چٹی وڑے دے اونی سا ورتا ویڈیو ہو کونی سا ما راستا کارو نہیں کنا ما دا ہوا دا نو سب کرے ازایا وسیا ہوا و بس تغی چٹنی یوڑا کبانو والا ادی زو تر اگ دیو ادی جی خلق سی زی اصحاب صفا کا شفقت تیرا سر ارور میں رحمت خان دے ظہیر دے اور رضوان دے نو
اوس موږ دلته لکه پیزا خو زه خو ډېر زیات موړ یم، ولې چې ډېر زیات خوراک مې کړی دی، بس دی چې پیزا خورو، لکه پیزا بدلته وخورو، بیا به هغې نه بعد نورې ګپې شپې لګوو. خوراک موږ وکړو، پیزا مو خوړه او بس اوس واپس ځو. او ټوله ورځ اکټیویټي تاسو وکړه چې موږ وګرځېدو مختلف ډفرنټ ځینو کې. تو دا نیکسټ ولاګ انتظار کوئ، د الله پامان.